السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو دا یو کلیپ در سره شیر کوو او په دې باندې بیا خبره در سره کوو تفصیلا. موږ سره اوسو مشر ته خو زه دا وایم چې ما خیال دا جنت ټیکټ دی کینسل شو، خو دا خبرې وارو بیا په دې باندې تفصیل در سره شیر کوو. عجیبه وخت دی نن چې راوتم پرون مې د یو مشر بیان ولیده، محترم دی، بیان مې ولیده وي ما اتم اعتماد نه غوښته، دا خو وي د زرداري صاحب تجویز و. پکار ده چې دغه میډیا والا دې تپوس کړی وی چې وزارت دې غوښتی که نه وزارت دې نه غوښتی. اتم اعتماد نه خو ځان تښتی، خو چې دا په وفاق کې دی د ښکلې وزارت یې واغېښتې او کېناستې او دلته دې د اغل ګورنر کېنو او بیا دې د اغلې وزیران ناستو او پښتونخوا کې د مولا نوم وشرمو. هر عہده هر نوکري په پیسو خرڅه شوه، وزارت ته خو ښه خوشحاله وي، نن لګیا وي ما د اعتماد نه غوښته. دا چې په کار د دې له هر چل ورځي، قسم په خدای چې دې له هر چل ورځي، ځکه چې د هغې خو بس د اسلام په نوم سیاست دی، نه قام سره څه کار شته، نه حق سره څه کار شته، نه څه سمې سره کار شته، نه بد سره کار شته. په خپل مونځ درنه ووټلي، په خپلو فریضو درنه ووټلي، په خپل اودس درنه ووټلي، په خپل چاردام درنه ووټلي، په خپله روژه په تاسو خرڅوي چې کوم زموږ باندې فریضې دي. دا ښه خلک دی، بس چې څه یې پړی حساب په هغه به ورکوي. څه به چې تا عدم اعتماد نه غوښته، ته خو د پی ډي ایم مشر وې، ته خو د پی ډي ایم صدر وې، تا سره خو ټولې غټې پارټۍ وې، ته راتلې او تا د زرداري خبره منله، تا وزارتو پسې هر څه کول. تا چې دا 3 کاله میلیونمار چې اوښکې وې خو وزارت یې نه وې، ګنې نور د مشرف نه راواله تر د نواز شریف وخت پورې تا سره وزارت یې وې، تا ته هېڅ مسله نه وه، ته خو سرخې وې. دې دغه سړی هم ډېر دغه خو دې هم څه کمقل که نه چل یې نه ورته، ګنې که تم یو 2 وزارت یې ورکړی وې ته پسې هم دې ولاړو چې اوس ریاست مدینه جوړېږي. ایمان پکار دی، داسې خبرې نه دي کول پکار، خپل موقف واضحه پکار دی. دا نه چې ښه زما دي او بد ستا دي. راشه ماما زوی مې لیونی دی، اوس په مروت کومه او پښتنو ډېرې لوی کیسې وارو او دغه خلک و، دغه سړی و چې په الیکشن چې مولانا صاحب سپورټ کاوه او ووټ یې ورته غوښته او په جوماتو په مدرسو یې ګرځاوه او اوس دی به موږ ته طریقې ښیي لکه څرنګه ملګرو تاسو ته پته ده چې دا خلک چې کوم پی ډي ایم جوړ سلی و 14 پارټۍ، دا خو اوس سره تیتر بیتر کېږي او تیتر بیتر خو چې کېږي اوس په دو یو بل باندې تنقیدان کوي او هلته ټول دومره خواږولو سره او دومره یو بل باندې دو ګلان سره کوټه کول، هلته هېڅ شی نه ولو ځکه چې هلته خو حکومت ته میلاو کېده وزارتونه او هلته دا سړی مولانا سپورټ کاوه او اوس خو خلکه چې خطا نه سو دومره عمران خان له شعور نه خلک ډک کړي دي که نه چې تاسو زه وایم چې څه قسم خبرې وکړو. دا 13 پارټۍ نه دي، عوام دومره سترګې اوس خلاصې دي او مسترغې اوس کار کوي. داسې نه ده د اوس سوشل میډیا زمانه ده، تاسې وایو که هغه 1970 ده چې انشاءالله عوامو به په پوی کې اوس رالو، اوس یو بل باندې تنقید کوو او یو بل باندې پسې کیسې کوو او یو بل اوس تاسو به دشمن جوړېږي. لا خو ووټ اعلان نه ده سلی، چې کله ووټ اعلان وسي به پته نسته چې تاسو څه وایو. خو زه دومره وایم مشره چې بیا دې لکه چې جنت ټیکټ درته کینسل کوي او نوې فتوو ته اوس انتظار کوه چې نوې فتوې اوس تا ته هم ولګېږي. خو زه صرف دومره وایم دې قوم ته چې دې یوې خبرو چې نه سوری تر اوسه پورې دې هر سړي نارې والې دي، هر سړي پښتون پاره خو عملي کار دې خلکو تر اوسه پورې یو نه ده کړی. نارې خو کوي خو خپلې کرسۍ دپاره
خپل جان مال جوړونې دپاره، خپل بچیانو دپاره، د دو مستقبل جوړونې دپاره او تاسو پاره نه. نو راسو سترګې وغړوئ، دا خلک وپېژندئ او عوام دا خلکو ته دا داسې سبق ورښوو چې همیشه یې یاد ساتي چې دا خلک اوس په دې کیسو چې نه راځي. الله دې وکړي چې قوم په دې باندې پوه شي، ځکه چې دا خلک تاسو یخ ټیم چې وکتل چې کله دو مهنګایي نارې کولې او اوس تاسو یې وکتل تر هغه ځای ټول دو یو روغلل سره او اوس به دو نوي نوي نظامونه ملک انتظار غوندې چې اوس په نوي نوي نظامونه دا خلک رباسي، خو چې په دې خبرو چې رای نه سو. مننه دي، شکریه.